مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه ورځ ولرې درنوریدونکو د اقتصاد او سولې په نامه یو نړیواله موسسه چې مرکز یې د امریکا په نیویارک ښار کې د ویل دي چې افغانستان د نړۍ له 122 هیوادونو څخه ناامنترینه هیواد دی یعنی دغه 122 هیوادونو په سر کې ده دغه موسسې د دیالسم کال یعنی د 2012 کال په سروې کې ویلي دي چې د ناامنیو له امله دغه هیواد ناامنترینه هیواد دی دا په داسې حال کې دی چې د امنیت د لیږ 15 پړاو هم په پیلویدو ده او په بشپړه توګه به د ټول هیواد امنیتي چارې افغان لوري ته وسپارل شي او تر څنګ د امنیتي تړون موضوع ده او داسې ویل کیږي چې ښایي دغه راپور یو ډول فشار وسي پر افغان حکومت باندې چې په هر ډول چې وي د خپلو اهدافو ته ورسیږي او یو ډول په خپل زړه باندې دغه تړون له افغان لوري سره لاسلیک کړي نن پر همدې موضوع بس لرم له ما سره میلمه ده د روانو حالاتو شنونکی ښاغلی عصمت قانې نو په دې لچې تاسو مې هم ملتیا وکړئ خانی صاحب سړی مشي خانی صاحب لومړی دا چې په هر اساس وخت کې داسې راپورونه نشریدل په څه معنا دي رښتیا هم هدف پیدا نه وي چې یو اړخ تر شا دي د ولاړ ده او په داسې اساسو شرایطو کې داسې راپورونه خبرېږي بسم الله الرحمن الرحیم سلام پر تاسو استاذ پدرنو لیدونکو او اوریدونکو میډیا یا د پبلک اوپینین یا د عامه ذهنیت اما تاثیر کول اغیزمن کول نن د نړیوال میډیا یو اساسي او مهم ماموریت او میشن دی په اسلام آباد داسې خاص ډول کې او دغه میډیا هم په غربي نړۍ کې د ټینک ټانکونو په وسیله باندې نظریات وړاندې کوي یا ارقام وړاندې کوي یا محاسبات وړاندې کوي یا په اسلام آباد ځینې څېړنې کوي او دغه څېړنو نتایج په یو شکل راباسي په دې کې شک نشته چې افغانستان کې بیا نشته خو که موږ د همدغې نړیوالې میډیا هغه ارقامو د هغې دغه وګورو رپورټونه وګورو او ډاکومنټري وګورو د صنعت په اساس یې وګورو له تېر یو کال راهیسې تقریبا په سوریه کې 9000 کسان په داخلي دغې کې جګړو کې وژل شوي دي او هلته یعنی که د بدامنی دغه حالات له سوریه سره له دمشق سره یا د شام له نورو دغو سره پرتله کړو په افغانستان کې به زه فکر نه کوم چې 15000 نفر زیات ملکیان وژل شوي وي او هلته په کال کې 80000 9000 وژل کېږي هغې ته دغه نه ورکوي په اصطلاح د بدامنه هیواد هغه لقب یا نوم یا په اصطلاح باندې هغه د دې د ارقامو پر وادغه باندې هغه نه ورکوي لیکن افغانستان ته ورکوي طبعا میډیا غواړي زهتتونه متاثره کړي تر اغېزې لاندې کړي حکومتونه د زندغو په وسیله باندې متاثره کړي تر اغېزې لاندې کړي او دا ټینک ټاکونه چې دي ټول استخباراتي بودیجې لري په استخباراتي لینکونه لري او دوی غواړي هغه څه چې استخبارات په بربند شکل نه شي ویلی هغه د مدني کلکټیفونو یا د مدني دغو یا په اصطلاح د سیولایز تشکیلاتو له لارې څخه خلکو ته وړاندې کوي زه فکر کوم چې دغه سې یو حادثه به وي خو په دې کې هم شک نشته چې افغانستان به امنه هیواد دی په افغانستان کې امن نشته په افغانستان کې سوله نشته یقینا رابسو د دغه سولې نه موجودیت ته زه فکر کوم چې دې هم لاملونه یا اساسي او اسباب چې دي هغه له بهر څخه سرچینه اخلي افغانستان په اوسني وخت کې د نړۍ د ټولو استخباراتو جګړې ډګر دی د دنیا هر هیواد چې دومره دغه لري توانایي لري یا مفاداتو څه دغه شته په دغه سیمه کې هغوی راځي په افغانستان کې یو نیابتي جګړې ته سنګر پرانستلی ده دا اوسنی طالبان ګوري موږ اکثره وخت حتی عام خلک پوهېږي دا امریکایي طالبان دي دا روسي طالبان دي دا ایراني طالبان دي دا پاکستاني طالبان دي دا انګریزي طالبان دي دا اوس په کلیو کې دا خلک دا خبرې کوي یعنی دا ولس دومره دغه نه دی دغه د نیابتي جګړې ډګر افغانستان دی او دلته تقریبا د دنیا هر ټول ممالک سي پدې کې دي په دغه مسله کې یا په اسلام نو خالي صاحب ویلې شو دي همدغه نیابتي جګړې له امله وخایي چې په 122 په هیوادونو کې بیا افغانستان په هغه مقام کې دی چې نه امن بلل کیږي افغانستان نه امن نه دی خدای سم نه دی
نعم نه دی زد پدی که با شک نلرن چه افغانستان کاملا امن ده خدا سیم نه دی سید دنیا پیو سول دش پیتو هی وادونو کی دا بالکل بدام ما د سوریه مثال در تدار کای اخپل دغه د غربی میډیا په قول باندې هلته په دغه تیر کال کی په دغه تیر کال کی تر په ټول ټال خو نوی زره کسان وژل شوی اما په دغه تیر کال کی سی غربی میډیا کوم ډاکومنټری رپورټونه وړاندې کړی دي تر 15,000 انسانان زیات وژل شوی دي اره کوم د ټول تلفات سره ټول کو دی افغانستان دی اردو تلفات دی افغانستان دی پولیسو تلفات دی افغانستان دی خلکو تلفات دا تر 15,000 نفر نه اوري یعنی چې تر 15,000 نفر او چې تر 15,000 نفر خودلته اتمن دغه ورکول دي پر دغه اوا ورکول کی او غواړي چې د جینو مدني پرمونو له لارې څخه دا مسله داسې دغه کې چې عامه ذهنیت غوا کی او یادته یو فشار راوړي طبعا دا داسې یو شارټ کټ لاره ده د فشار راوړلو لپاره یا یو لنډه لاره ده د فشار راوړلو لپاره چې هلته هدف ترلاسه کړي او یو رواني جګړه کې د دروغ او دغه د فقط اهداف به همدغه وي چې امنیتي تړون لاسلیک شي زه فکر کوم چې یوازې خود امنیتي تړون خبره ده ولا بله پلو څخه شاید سي په دغه نیابتي جګړه کې نور هغه سي عوامل وي چې وغواړي دغه سي ارقام وړاندې کړي دغه سي ادعاوې وکړي یا دغه سي د ذهنیت د اغوا کولو د پبلک اوپینین یا د عامه ذهنیت د اغیزمنولو یا د متاثره کولو لپاره ځینې تاکتیکونه په کار واچوي او دغه دغه تاکتیکونه یو برخه خانی صاحب کدا بیا ومنو چې رښتیا هم په یو سل دوه شپېته هیوادونو کې افغانستان ناامنه هیواد دی نو بیا د دولس دیالس کال د نړیوال ټولنې لپاره څه دغه دوه سل هیوادونو لپاره څه چې دلته په افغانستان کې حضور درلود دا یو د پښتنې ور مسله نه ده چې څنګه د دوی په حضور کې بیا هم افغانستان په داسې یو ناامنه هیواد بدل شوی دی اصلا د دې ماموریت دا اوس افغانستان بیا امن کی دا سه هغه سرچپاو یعنی زه تر اوسه کوم د دې د راتګ وګوره د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د مفادات پر بنیاد باندې سه دې کوم ملت سره د ترغلي دي کوم اختیار سره راغلي دي هغه اختیار څو دغه ز ما په نس باندې چې کچې ته موږ د دې هغه اساسي دغه وګوره د منډت دی له څو دغه سره راغلی و چې او دا د افغانستان کې به یو باثبات نظام جوړو او افغانستان به د یو داسې مملکت په توګه چې نړیوال ثبات له دغه سیمې څخه ونه ګواښل شي یا هغه خطرات چې په افغانستان کې د نړیوال ثبات او استقرار لپاره ونه شي دي هغه استقرار له منځه یوسي او افغانستان باید د خپلو ادارو او تاسیساتو مالک شي تر څو پورې د افغانستان ثبات د اوږدمهاله دورې لپاره تامین شي او بل د مخدره مواد د کنټرول خبره وه چې دوی غوښتل چې دا مخدره مواد کنټرول کړي تر څو پورې نړیواله مافیا د عدم استقرار له اقداماتو فعالیتونو څخه د مخدره مواد څخه کار وانخلي اما برخلاف د دې منډیټ برخلاف دغه سي اقدامات ترسره شول چې امن رانغی تاسیسات جوړ نه شول د افغانستان پر ډیموکراسۍ باندې یو مافیایي ډلې حاکمې شولې د افغانستان پر اقتصاد باندې مافیایي ډلې حاکمې شوې او د هر څه دې لپاره و چې قصدن په ظاهرا یو ځینې ښکلي عنوانونه وټاکل شول خو د هغې برخلاف د افغانستان د بې ثباتۍ لپاره یعنې خانې صاحب د نړیوالې ټولنې هغه درې مهمه شعارونه او دغه درې مهم اهداف چې افغانستان ته د راتګ لپاره سکي مولي و چې یو د ښې حکومتدارۍ رامنځته کېدل یو د ناامنۍ له منځه وړل یعنې باثبات افغانستان او یو هم د مخدره موادو له منځه وړل و دا تاسو په شعار کې ګڼئ او بس یعنې بالکل د دغو شعارونو لا دې عملا مخدره مواد تقویه سو زه بتلو ما هلمند د طالبانو په وخت کې تقریبا دغه وخت د طالبانو نظام له منځه تللی دا مخدره موادو یا د تریاکو کروندې بالکل په صفر کې ظرف شولې حتی ځینو خلکو خو په د چارچینو ته تللی وم د اروزګان هلته پر بام هم نشوی کرلی له دې نه ویرېدلو که چېرته زموږ د کور د انګړ په وړه باغچه کې د کوکنارو بوټی وموندل شي موږ ته به تاوان پېښ شي او د کوکنارو بوټی په خپله ایستل اما کله چې بهرنیان رالل دا خبره دا کړه چې موږ د تریاکو د کروندو پر سر خلکو ته پیسې ورکوو که چا سل جریبه تریاک کرلي د سلو جریبو که چا یعنې په غیر مستقیمه توګه باندې افغانستان بېرته د مخدره موادو له دغه مشکل سره مخامخ کوي او دغه مخدره موادو ته سخت دغه ورکوي او بدامني به زه څه درته وایم چې ثبات هغه چارې چې باید د افغاني او وختو په اساس باندې د افغاني تشکیلاتو لاره مسته سره ولې هغه تشکیلات له منځه یوړل سول هغه دغه له منځه یوړل عملا طالبان
یعنی دغه طالبان چې اوس موږ تاسې اکثره وخت په اسلام آباد یا ځینو نورو باندې دغه کوو، دغه خپله باندې د پیارچګانو له خوا څخه د خپله د پوځینو ګوندغو له خوا څخه حتی تقویه شول. او یو وخت پاکستان د بلې ټایمز د ورځپاڼې یو څه لیکلي وو چې ځینو استخباراتي کړیو د اسلام آباد له حکومت سره توافق کړی و چې تاسو که وزیرستان و کورمه د طالبانو د قواو د بیا آرایش لپاره ورکړي، موږ دومره کومک ترسره کوو. په هغو پیسو کې کومک یو قسمت کړی دی او یو قسمت باید د پاکستان حکومت ته ورکړي، ځکه پاکستان حکومت دا په یو اجوره باندې کړي دي. یعنی وزیرستان د پاکستان د حکومت په کرایه ورکړی ده دغه خلکو ته، دا د وزیرستان خاوره. په دغه ځای کې څه شوي دي؟ د پښتنو په تشکیلاتو حمله شوې ده. د پښتنو په تشکیلاتو څنګه حمله وشوله؟ چې اول بار ملک کوخان سي هغه د بې ثباتۍ مخالف عنصر و یا د ثبات لپاره استعمالېدونکی و، هغه له منځه ولاړی. سپین ګیری له منځه ولاړی، طالب د ملا علما هلته دغه کول، دا له منځه ولاړ. او په دغه ترتیب باندې بې ثباتۍ تقریبا یو ټارګټ و، مننه قنی صاحب، یو هدف و چې یو اړیکه لرو. دا به واورو لومړنۍ اړیکه زمونږ لال میر صاحب په لیکه کې ده. میر صاحب سړی مشی مهرباني. بله السلام علیکم ګران ورور، تاسو په لیکه کې استه مهرباني وکړئ. ګران ورور ستاسو اړیکه سمه نه ده، نو کوشش وکړئ ځای مو تغییر کړئ، انشاءالله چې غږ به مو ښه شي. مهرباني وکړئ. زما غږ اورئ؟ مهرباني صاحب. زما په نظر باندې لکه څنګه چې تاسو مخکې دغه وکړه چې افغانستان لومړی مقام په مشکلات او جنګونو دغه وکړي لري، زموږ په نظر باندې زموږ شته کې د افغانستان دوه مشکله همده دي. چې یو د افغانستان مکمل سیاستمداران خاینین دي، یعنې هر سیاستمدار سره چې ګوري او کښېني هغه د خپل نظام دغه ښیي، خو بیا هغه د ذات خاین اوسي. تو وایي چې دا فساد دی، رشوت دی، دا د پاکستان او د ایران او د خارجیانو جاسوسان، مګم په خپله ځان دګوت نه نیسي چې خیبر څوک یم. کمال په مجموع کې چې دا دسې نه وای وطن دوست خلک وای او د وطن ورسره مینه وای، نو هیڅکله به دا جنګونه او دا مشکلات نه وو. او دویمه مسله د افغانستان مشکل تر دې وخت باندې زه چې فکر کوم اصلي کړی د پاکستان د عیسای په لاس کې ده، ځکه چې تقریبا د پاکستان د پیدایش نه تر ننه پورې په هر نوه په هر شکل چې پاکستان توانېدلی دی چې افغانستان ته ضرر ورسوي، یعنې د خپل د افغانستان په نقص کې د خپله ګټې لیلي دي، او د شپېته کاله یا پنځه شپېته کاله د خپل د پیدایش نوې خواته همدا کار کړی دی چې افغانستان به څنګه افغانستان ضعیف کړي. او بل قانع صاحب ته مې پیشنهاد کړم چې یو شعر د پارلمان په حق ویلی او ما اورېدلی و که چېرته مشکل نه وي نو هغه شعر نه یو ځل بیا ووایي. ډېره مننه. ډېره مننه کوم لال میر صاحب ستاسو له نظر نه. رښتیا هم دوه ټکو ته اشاره وکړ، یو زموږ د کوردنن سیاسیون او بل هم د پاکستان سونزه. بیا هم رښتیا هم داخلی ابات هم دغه دی، ځکه کوم پاکستان واقع دی او کرایي جګړه مار هیواد په توګه باندې اسلام آباد له تروریزم څخه د ګټو اخیستلو لپاره یا د سټیټ دولتي تروریزم د پالیسي د خرڅونکي هیواد په توګه باندې تروریزم د خپل مفاداتو لپاره استعمال کړی دی، په دې کې شک نشته. خو دا چې ولې پاکستان په یو دومره ستره نیابتي جګړه کې په دې توانېږي چې دغسې یو نیابتي رول ولوبوي، بیا هم زه فکر کوم چې هغه نړیوال اسټبلیشمنت یا نړیوال حاکمیت پاکستان ته دا اجازه ورکړې ده. که چېرته نړیوال حاکمیت وغواړي چې پاکستان دغسې سیاستونه پلي نه کړي، نړیوال تعذیرات، نړیوال فشارونه، سیمه ییز فشارونه، دا ډېر کارګر یا ډېر موثر او اغېزمن دي چې پاکستان له دغه سیاستونو څخه وګرځوي. فکر کوم چې په یو ډول پارتنرشپ کې پاکستان، په یو ډول ملګرتوب کې پاکستان له بهرنۍ نړۍ سره دغه سیاستونه پر مخ وړي دي، او دغه سیاستونه د هغو نیابتي اهدافو سره په هماهنګۍ باندې یا په پیوند له هغې سره په تفاهم باندې ترسره شوي دي چې دنیا یې په دې سیمه کې لري. خانې صاحب، ما مخکې پوښتنه وکړه چې د پوښتنې وړ ټکی به همدغه وي چې د دیارلسو کلونو د دوی په حضور کې افغانستان ناامنه ده، خو جفا به هم وي چې د دوی حضور کې بیا هم افغانستان اوس د ناامنو هیوادونو په قطار کې ده، په اول لست کې ده. یعنې نړیوالې ټولنې په دې لس کالو کې افغانانو سره ډېره ستره جفا نه ده کړې په دې برخه کې، که چېرته دا راپور بیا دقیق وي؟ زه فکر کوم چې جفا خو بالکل سره ده، او په دې کې شک نشته. خو دا ورور یو خبرې ته اشاره وکړه، اګر چې درستې واضح نه کړله، خو یو تماس ورسره ونیو. سوال دا ده
چې نړیوال سیاستونه هغه وخت ستاد مفاداتو په محور باندې راچلیدلی سي چې اقلا په تا کې یو طاقت وي، تا کې یو سیولای زور وي، په تا کې باندې یو د لابینګ قوت وي، او یا ته وکولای شي له هغه چا سره سته مواجه یا هغه ته دا ذهنیت ورکړي چې وروره هغه څه چې ته له دغه منفي لارې له دغې کږې لارې غواړي راسل ما سره مستقیما د تعامل او د بارګنینګ له لارې زه هغه تاسو ته درکولی شوی. دا پرې ثبات کوي فکر کوم چې زموږ لویه ستونزه، لویه مشکل، ستر مشکل دا ده چې زموږ کادرونه افغاني دغه کې قلمرو کې نه دي پاتې شوي. هغه په بیرون کې په نیابتي جګړه کې د جواسوسو کردار اکثر افغانان متاثره کړی وو، یا په اسلام باندې د پردیو خارجي دسیسو څخه پنډ راکوو، دا پروپوزل دا ته منظور کوو، سهار ماښام غرمه به د پردیو سفارتونو ودی کې، یعنی دې خلکو سره دغه شعور کډه کړې وه چې زه د یو وطن مالک یم او زه کولای شم د خپل وطن په لمن د خپلو مفاداتو له سټیج څخه د یو معاملې په ترڅ کې له دنیا سره معامله وکړم، د یو ازاد هر انسان په توګه، د یو بازار پیاته انسان په توګه. همدغه حالت و زموږ ظرفیتونه هم کمزوري سو او زموږ کادرونه هم تما وروزل سو، یعنې د تمې هېڅ سره وروزل سو. ما اکثره وخت زه په پېښور کې وم، ما به دا حالت ته فکر کولو چې موږ دا جهاد په وخت کې تقریبا له 1980 کال څخه تر راولسته وو اشپ، نو په دې وخت کې به اکثره قومندانان د ای سای دفتر ته ولاړو، د هغه ځای چې به راتلو د یو برګ امریکایي جمپر سره سپکول بیرته ته ایښو، ولا زه خو مقاماتو ته تللی وم، کرنل صاحب مې ډېر عزت وکړ. یعنی دې څخه په دغه ترتیب باندې افغاني غرور وشکېدلو، او یا په اصطلاح د جهاد هغه کوم استقلالیت چې وو، په همدغه ترتیب دا خلک راغلو، دلته زایمان شو، قایدان شو. کله چې کابل ونیو، کابل کې د دې خلکو حاکمیت راغی، پرته له دې چې خپله خاوره، خپله خاوره وبولي، خپله اداره، خپله اداره وبولي، خپله د وسلې ډیپو، خپل د وسلې ډیپو وبولي، خپل د اوبو بند، خپل اوبو بند وبولي، او هغه څه چې دی په پردۍ خاوره کې کول هغه پرېږدي، او د خپلې خاورې د مفاداتو په سټیج ودرېږي، او هغه تعامل پیاوړی کړي چې د یو ازاد او خپلواک هېواد لپاره لازمي او مزدوري ده، یا هغه سې یو حاکمیت او اسټبلیشمنټ رامنځته کړي، داسې ونه سو کولی. او افغانستان په کته دلته د کرایي جګړه مارانو کورس او کرایي جګړه ماران انشاءالله راګرځو. خانی صاحب زما تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي. درنو لیدونکو انشاءالله بیا راګرځو. موضوع هم ځانګړې شوې ده د اقتصاد او سولې هغې نړیوالې موسسې راپور ته چې ګواکې ویل شوي دي چې په 128 هېوادونو کې افغانستان ناامنه هواد دی، او د دغه دوش په هوادونو په سر کې ده. نو موضوع دغه ده، ان شاء الله تاسو هم کولای شئ لمسرړی کوئ سي بیا راګرځول وقفه وروسته.